هغه حیوان چې د خپل ځان شل برابر وزنو چتوي، خبرې کوي، کار کوي او د اوږد عمر لرونکي دي. پر دې ویډیو کې را سره و پیژنې. امام ابن القیم رحمه الله په خپل یو کتاب کې د میګیانو په اړه عجیب معلومات ذکر کړي. همدارنګه نور مسلمانانو، ساینس پوهانو، عالمانو او انګریزانو د میګیانو په اړه ډیرې څېړنې کړي او یو عالم له دوه کاله څېړنې وروسته د میګیانو په اړه د میګیانو دنیا په نوم مفصل کتاب لیکلی. میګیان خبرې کوي، خپل ځانګړې ژبه لري چې یو بل پرې پوهولی شي. میګیان د شپږ پښو لرونکي دي. همدارنګه د نړۍ د ټولو ژوندیو موجوداتو 15 څخه تر 40 سلنه پورې میګیان دي. سر یې له نور جسم څخه غټ وي. دوی ناشنا پوهه لري چې ذکر بشي. د میګی عام اوږدوالی له 2 ملي مترو څخه تر 25 ملي مترو پورې دی او غټ میګیان چې په ځنګلونو کې لیدل شوي لکه د ایمازون ځنګل نو د یوې ګوتې همره دي. میګیان دوه سترګې لري خو دا چې په تیاره کورونو کې اوسیږي نو نظر یې یو څه کمزوری وي. د سترګو له پاسه یې چې کوم ویښتان دي هغه یې د سترګو حفاظت کوي. د تودوخې په 100 درجې سانتي ګریډ کې هم ژوند کولی شي. په دښتو، بیدیاو، آبادیو او ځنګلونو کې خوراک د ځان لپاره جمع کوي او د خپل وزن 40 برابره وزن وړلی شي. او کوم شایان چې خپل کور ته وړي نو سم د لاسه یې نه خوري بلکې په دوه برخو یې تقسیموي او بیا یې ننه باسي. او که چیرته بیا هم غټ ور معلوم شي بیا یې په څلورو برخو تقسیموي. که چیرته په خوراک کې لونوالی وګوري نو بیا خبر ورکوونکي میګیان چې کله د لمر خبر ورکړي نو دوی دا خوراک را وباسي او د وچولو لپاره یې لمر ته واچوي. د همیش لپاره چې کورونه جوړوي لازمه کې نه لږ لوړ جوړوي چې اوبه ور نشي. کله چې دوی کې کوم میګی مړ شي نو د هغوی بدن یو ځانګړی بوی پیدا کوي چې کله یې نور میګیان حس کړي نو راځي او مړی وړي او همدارنګه خپل مړی ښخوي. یو عالم فرمایي چې ما د یو مړ میګي نه هغه ماده وویستله کومه چې بوی لري په یو روغ میګي مې واچوله. څه شېبه وروسته نور میګیان راغلل او دا روغ میګی یې روان کړ چې دا مړ شوی خو حالانکې داسې نه وه. نو د دغه بوی په اساس خپل مړی او ژوندی پیژني او کله چې کوم میګی مړ شي او نور یې خښ کړي نو بیا له ځان څخه هغه بوی پاک کړي کوم چې له مړ میګي څخه دوی ته ورغلی وي. میګیان په ټولو کې په درې ډوله دي. اول نارینه میګیان. دا ډول میګیان کم عمر لري او ژر مړ کیږي. دنده یې صرف د اولاد د پیدا کېدو لپاره له ملکې سره یو ځای کېدل دي. دوهم ملکه یا مشره. د دوی مشره ملکه ښځینه وي چې بچی زیږوي او هغه د دوی واکمنه هم وي. د دې عمر له 13 څخه تر 40 کاله پورې رسیږي. دریم بیا عام یا ښځینه میګیان. دا ډول میګیان ټول کار کوي او عمر یې کابو له 6 څخه تر 8 کاله پورې رسیږي. میګیان دعاګانې هم غواړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی یو پیغمبر د یو ونې سیوري ته ناست و نو یو میګی وچیچو. هغه پاڅېد او د میګیانو ټول کور یې وسوځاوه. الله عز وجل ورته وفرمایل تا د یو میګي د چیچلو په وجه د میګیانو داسې یوه ډله وسوځوله چې د الله حمد او ثنا وایي. یو حدیث کې راځي، امام احمد رحمه الله را نقل کړی، د ابو حریره روایت دی چې یو پیغمبر خپل قوم د باران دعا لپاره راوستی و او دغه پیغمبر سلیمان علیه السلام و. نو دې وخت کې یو میګی په لاره پروت و، پښې یې اسمان ته اوچته کړې وې او دعا یې غوښتله. نو سلیمان علیه السلام خپل قوم واپس کړ او ورته وویل چې د بل چا د دعا په وجه به په تاسې باران وشي. په ټولو حیواناتو کې حریص حیوان میګی دی. یو روایت دی چې سلیمان علیه السلام له یو میګي څخه پوښتنه وکړه چې تاسې په کال کې څومره خوراک کوئ. نو هغه ورته وویل چې درې دانې غنم. سلیمان علیه السلام په یو صندوق کې بند کړ او درې غنم یې هم ورسره واچول. کله چې کال پوره شو نو خلاص یې کړ، ګوري چې یو نیم غنم یې خوړلی. سلیمان علیه السلام ورته وفرمایل چې دا ولې؟ هغه ورته وویل ما په یو نیم غنم ځکه اکتفا وکړه. ما ویل هسې نه چې ته را نشي او زه له لږې مړ شم. میګیان په اوړي کې د ځان لپاره کار کوي او خواړه جمع کوي او په ژمي کې اکثر بهر نه راوځي.
یو غربی عالم په دی یو کتاب لیکلی چې د عالم نوم گراهام کوری دی. نوموړی عالم دوه کاله د میګیانو په څېړنه کې تیر کړي. هغه دا ادعا کړي چې میګیان د نظم په برخه کې له انسانانو نه هم ښه دي. د نوموړي له قوله کله چې میګیان په لاره ځي، کوم میګیان چې لارښود وي هغوی مخکې او تیز ځي، کوم چې وزګار میګیان وي هغوی په غاړو کې ځي او دفاع کوي، او په منځ کې هغه میګیان ځي چې هغوی سره سامان وي او هغه سلو ځي. ټول په یو ځل له سوړي څخه نه راوځي، بلکې یو څو میګیان راځي او د حالاتو په اړه نورو ته خبر ورکوي. کله چې باوري شي بیا ټول راوځي. ته دوی دفاعي سیستم د خزینه میګیانو په لاس کې دی. د دوی ملا باندې خیخې ته ورته غلاب دی، او کله چې په هغې زور وشي نو ماتیږي. نو میګی چې کله هم ځان غورځوي د ملا لګولو څخه ځان ساتي، او په قرآن کې هم ذکر دي چې لا یحطمنکم، یعنی سرو ته دننه شئ چې تاسې ونه چقیږئ یا چخپیت نه شئ، نو یوازې هغه غلاب چې د دوی په ملا دی چقیږي. یو عالم وایي چې ما میګیان کتل، خو دوی باندې مې بیلابیل رنګونه لګولي وو د دې لپاره چې کوم ډیر راوځي او کوم لږ، او ولې ډیر او لږ راوځي. نو ومې لیدل چې دوی په ډلو باندې تقسیم دي، او هره ډله یې په خپل وخت کار کوي. یوه هفته یوه ډله کار کوي، بله هفته بله ډله کار کوي، او بله هفته هم بله ډله کار کوي. دا کوچني حیوانات چې دومره له عجایبو څخه ډک دي، نو معلومه شوه چې د الله تعالی خلقت ډیر عجیب او غریب دی، او بشپړ تحقیق کول یې هم ډیره ناممکنه خبره ده. موږ تر خپلې وسې پورې دغومره معلومات د دې کوچنیو حیواناتو په برخه کې راټول کړل. تاسې څه فکر کوئ؟ آیا په رښتیا هم دا حیوانات دومره عجیب کیدلی شي؟ پر دې اړه مو خپل نظر له موږ سره او دا ویډیو له نورو سره شریکه کړئ. د نورو داسې ویډیوګانو لپاره د تاریخ عبرت چینل سبسکرایب کړئ.